ټاکل شوې ده د افغانستان پخوانی ولسمشر اشرف غنی د کوچني اختر نو وروستو د یو تفاهم په بنیاد بیا د متحده عرب اماراتو څخه کابل ته ستنیږي او دغلته به د طالبانو حکومت کې یو مهم رول ولوبوي. د متحده عرب اماراتو نه اشرف غنی ته نږدې سرچینو وحدت نیوز ته منلې چې د اشرف غنی د واپسۍ زمینه سازي شوې ده او ډاکټر غنی دا مال د مهمو افغان شخصیتونو سره په تماس کې دی. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی مشر رحمت الله نبیل هم کابل ته ډاکټر اشرف غنی د ستنېدو د پلان پخلی کړی دی او وایي کابل ته د اشرف غنی د ستنېدو لړ کې لیدنه کړې ده او د هغه ځانګړی پیغام یې ورسپارلی دی. ښاغلي نبیل دعوه کړې ده چې په دې لیدنه کې اشمت غنی احمدزی د ډاکټر اشرف غنی یو ځانګړی پیغام هم د عیسایي مشرانو ته سپارلی دی. د وحدت په دې ځانګړي رپورټ په ټولنیزو رسنیو هم تاوده بحثونه روان دي او ځینو کړیو د وحدت دا رپورټ پروپیګنډه بللې ده، خو د وحدت اداره په خپل رپورټ په کلکه ولاړه ده او وایي د اشرف غنی کابل ته د راستنېدو په هکله اطلاعات سل په سله کره او باوري دي. متحده عرب اماراتو کې ډاکټر اشرف غنی ته نږدې باوري سرچینو وحدت ته ویلي چې افغانستان ته د اشرف غنی د ستنېدو لپاره زمینه برابره شوې ده او هغه به د کوچني اختر نه وروسته کابل ته ستون شي. خو د پاکستان د پوځ پخواني لوړ پوړي افسر او د افغان چارو کارپوه بریګیډیر ریټایرډ محمود شاه وایي اشرف غنی که افغانستان ته وګرځېږي هم خو د افغانستان په امن کې سکردار نشي ادا کولی. زما په خیال ډېره مشکله ده چې ډاکټر اشرف غنی په افغانستان کې امن راوستو لپاره سکردار ادا کولی شي. هلته کې نور ډېر خلک موجود دي لکه حامد کرزی او نور په کابل کې موجود دي چې هغې کردار نشي ادا کولی، نو ډاکټر اشرف غنی به سکردار ادا کړي. د وایس اف امریکا سره تړلي د پیښور سینیر صحافي فاروق فراق وحدت ته د اشرف غنی د راستنېدو په خبر د خپل نظر شریکولو په دوران هیله څرګنده کړه چې د هغه راستنېدو سره به د طالبانو د حکومت په نړیواله کچه په رسمیت پیژندو او د افغانستان د کنګل شوو پیسو پر اخلاصېدو کې مرسته وشي. یو خو د طالبانو حکومت په نړیواله سطح ادبار پیدا کړي، دنیا به هغوی په رسمیت وپیژني، بل د افغانستان چې کمې پیسې په امریکا کې یا په بهرنیو ملکونو کې بندې دي هغه به خلاصې شي، افغانستان ته به راشي، دلته به ورسره د خلکو ژوند بدل شي. او دا هم سرچینې وایي چې اشرف غنی که دوباره افغانستان ته راځي نو د دې دا مطلب نه دی چې ملا هیبت الله به لرې شي او دی به واپس پار ورننه وځي او جمهور رئیس به شي، نه، بلکې هغه اشرف غنی که دلته وي نو هغه به د طالبانو په نظام کې اطلاعات داسې دي چې هغه به د یو پیاوړي شخص په توګه باندې رول ولري، دی ته به مشورې ورکوي او په راتلونکي کې که بیا په افغانستان کې یو کردار جوړیږي او سیټ اپ جوړیږي نو اشرف غنی ته به د نورې نړۍ او د پاکستان حمایت هم تر ډېره حده ترلاسه وي او د هغه راتلونکی په دغه طریقه باندې په افغانستان کې محفوظېدای شي. همدغه شان وتلی خبریال او د افغان چارو ماهر ښاغلی مشتاق یوسفزی په دې نظر دی چې د طالبانو یوه ډله د اشرف غنی هیواد ته د راستنېدو طرفداره ده، خو بله ډله یې د اشرف غنی په شان شخصیاتو ته د بار څخه د طالبانو د برخې جوړېدو مخالفه ده. تاسو خبر کړه د ډاکټر اشرف غنی باره کې، نو زما خیال دی طالبانو کې ځینې خلک په دا غواړي چې هغې راشي او هغې کارو کې سره څنګه تاسو وګورئ، نو عبدالله ناست دی، حامد کرزی صاحب ناست دی، خو ځینې خلک په طالبانو کې بیا ډېر زیات سختدریزه دي او هغوی دا ګڼي چې ګڼې دوی نه حکومت تللی او دوی ډېر زیات خلک وژل شوي دي په دې جنګ کې قرباني ورکړي، نو دا دې خلکو په جمع دي، نو دوی ته اختیار نشته چې په حکومت کې راشي. اشرف غنی ته نږدې سرچینو وحدت ته ویلي ډاکټر اشرف غنی دا مال د افغانستان دننه مهمو سیاسي مشرانو پخواني ولسمشر حامد کرزی، د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار، پخواني اجرائیه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله او یو شمېر نور مشرانو سره په تماس کې دی. سرچینې وایي چې اشرف غنی به د طالبانو په موجوده نظام کې یو مهم رول ولوبوي او اسلامي امارت به هم پیاوړی کړي. حضرت یوسف، وحدت نیوز، پیښور.